الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا تیرہ نمبر آیت سورة الجن دے آیت کریمہ کی دا پیریانو یو بل قول ذکر شوے دے او داغی یو خکل خبرہ چھ دا اللہ خو خشوے دا او منگ تیرا نقل کئی اغا دادا چھ دی تا ہدایت خکارش نو سم دسی او مانا زمنگ دفار پکے دا فیدہ دا چھ کلا یو حق خبرہ چ قرآن و حدیث سر موافقی اللہ د نبی علیہ الصلاۃ والسلام یو سنت عملی پا عمل کرا وستل پکار دی ولی چ سڑے حق پی جنی او عمل پہ نہ کئی نو دا د شیطان سرا او د یہود سر مشابه کی او د حق پرست مومنان و صفت داد چ حق و تخکارش ناغ سمدس عملی کئی او آیت کے با ترغیبی ایمان تھا چھ سوک پا اللہ ایمان راوڑی نو نیکی بے کمی گینا او گناہون بے زیتی گینا اللہ دا طرف با ظلم نئی بلکہ عدل او انصاف بانے بد سرا پیسلکی وَأَنَّا لَمَّا سَمِنَ الْهُدَى او بے شک منگا ہر کل چھ منگا ہدایت واو رہ دو آمنا بھی نو منگ ایمان راوڑو پاغی بانی کل چا منگ ہدایت واورد نو ایمانم پی راوڑو ہدایت نموراد پدیت کے قرآن دے لگدا دا ہدایت کتاب دے آو اگا واقع دا بطن نخلے تا اشارہ دا چلتا دا قرآن اورید لیو دا اگا قرآن نا تعبیر پا ہدایتوش دو درش آیتو نا پا قرآن کی دے سری چھ قرآن تا ہدایت ویلے شوے دے حدل للمتقین اِنَّ هَذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمْ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا او حدیث دا ترمیزی کی دی چھ قرآن دا دا ہدایت کتاب دے پا من ابتغى الهدى فی غیره اضلّه اللہ کسوک دا قرآن نا علاوہ بل سکے ہدایت طلب کینو گوری گمراہ بش نو ار کله چې منگا ہدایت واورید ایمان ام راوڑو پاغی بانی فمن یؤمن بربه پلا یخاف بخسم ولا رحقا پس اگا سوچ ایمان راوڑی پخپل رب بانی نو پس دے بن یریگی بخسند کمینا ولا رحق نو ند زیتنا دا کمینا بن یریگی چھ دا نیکی دیری کری او ملائکو کمی لکلی دا خوب بنائی او زیتیم نشتا چی دا گناہ کم کردی دا او مثلا دا پس دیر لکلی شوید بلکہ سور بقرہ کی اللہ ویلی دی واتقو یومن ترجعون پیه الاللہ دا غورز نویرے گئی چی اللہ تبا پا کتاسو آفس کے گئی او پاگی کی با پیو نفس بانیم اس قسم ظلم نشی کے دے پلا تظلم نفس شیئا پہیچ نفس بظلم نکی ظلم نشتا عدل لے پلا یخاف پست بنیری گی بخسند کمینا پا نیکو اعمالو کی ولا رحق نوند زیتنا پا گناونو کی چی گناہ کم کری او دا پسی زیت علی کلی شیوی نیکو کی کمی نشتا و گناونو کی زیتے نشتا بلکہ عدل دے انصاف دے سراسر دا اللہ مہربانی دا وَأَنَّا مِنَّ الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّ الْقَاسِتُونَ او بے شکا بعضی زمانگنا دی مسلمانان او بعضی پا منگ کی دی ظالمان دام دا دی پیریانو خبر آدھا فَمَنْ أَسْلَمَ فَأُولَئِكَ تَحَرَّوْا رَشَدًا پس آغا سوک چی اسلام قبول کی نو پا اولائکا پس دا کسان تحرَّوْا رَشَدًا دی طلب وکا دا ہدایتو اسلام چا قبول کو نو ہدایت طلب کو تحرو طلب وکو سوچ وکو رشدن دا ہدایت تاو دا کامیابی
وعمل قاسطونا او هر چه ظالمان دی پکانو لجهنم حطبا نو دا بید جهنم دا پار خشاکو دا قسطن دا سه لفظ دی چه دا مزید نیوال پا مانا دا انصاب بانی رازی او دا مجرد نیچوال پا مانا دا ظلم رازی دے جا کی دا ظلم مانا دا وعمل قاسطون ہر چه ظالمان دی نو دا با دا جہنم خشا کی لکہ واقعہ کی رازی حجاج ابن یوسف چی دا دنیا مشہور ظالم تیر شوے دے سعید ابن جبیر رحم اللہ قتل کاو نو دتیوے لے چی تزما پا بارک سوے نو آغا دا سی توریہ شان وکڑا ولزہ داوے ما چی انتا قاسطن عادلن تا قاسط او عادلی دا عام و خلق و خیل داشو چی دا حجاج سیپت وک حجاج ہم سی ملاگیشانا واغوی لے چی نا تاستا سپتا دا دا خو ما تا ظالم او کافر ہوئے ہو سنگا ویل ما تا قاسط ویلے دے نو دا دا دے آیت ناغستے شوے دے چی و اما القاسطون پکانو لجہنم حطوبا او عادل چرات ویلے دے دا سورت انعام دے آیت تا اشارہ کئی چی سم اللذین کفروا بربهم یعدلون کافر خلق در رب سر نور برابری نو اپی صرف پویشویو وَأَلَّوِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا دام ترغیب دے ایمان طرف تا وَأَلَّوِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ او که چرتا داخل کلک شو پس ملار سمی لاری نا دا اسلام لار مراد دا قرآن حدیث نو لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا من گبوس کو پا دے بانی اوبا دیری لَأَسْقَيْنَاهُمْ پا دے بوس کو مَاءً اوبا غَدَقًا دیری دا دینا مراد باران دے دیر بارانو نا پی اللہو کی زکا غدق آغا باران تاوی چی غٹ غٹ ساز کی او دا مپسیرین وی چی کنائی دا وسعت دا رزق نا چی دا رزق پراخی باولا اللہ ورکی او دا دی اوبو تسکرے زکا وکڑا چی عربو کی اوبو کمی وی وکال مسلسل قادسالی تیرہ شوی وی نو دے دا وجن بارانونو تا در زیاد ضرورتو لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَا أَنْ غَدَقَا منگ با دای بانی دیری اوبو وسکو یعنی بارانونو وپی اوکو او استقامو کی ضمیر پیریان و انسانانو دوارو تراجے دے چھے کدائی کلک شی پیریان ہم انسانان ہم علت طریقہ پسم لار چھے دا اسلام لار دا دا دین لار دا نمانگ با پدائی بانے دیر اوبا وسکو مطلب دا دے چھے دا رزق وسعات باولو رکو او دا رب العالی دس آیت دے لکا سورت عراف کے چھے رازی چه ولو انهم اقاموا التوراة والانجيل لاكلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض ابل لنشتا نيدا يپسو لگ وَأَلَّوْ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ کدا خلق کلک شی پس ملار نو بس کو پدے بان ڈیر یوبا کے نا دا رزق دا پراخی نا دا رزق پراخی با اللہ ورگی او دا ڈیر آیتون حدیث پدے مانا دلالت کئی چی تقوی دینداری دا دا رزق دا وسعت سبب دے یو روایت کے راغلی دی وی کہ چرتا دا انسانان متقیان شی او دا اللہ نویری گی نو دا شپے با پی اللہ باران کئی او دا ورز با اسمان شینی ولم اسمعهم الرعد حدیث کی رازی با دا اسمان کی با دا گل گولا او دا بریخنام نکی گی دا سی با اللہ محربانی پا دے خلق او دا وجہ دا بنو امیو پا خزانہ کی ویو دانا مندلے شوی وا دا کجوری دا زڑی او دا اڈو کی پا مقدار غٹا وا او دا سلی کلی شیو چکل دا عدل او دا انصاف دورو نو دا غنم دانے با دوم رغٹی کی دلی عیسیٰ علیہ السلام دور چرایشی نو عدل بای انصاف بای نو وی دا سی پراخی با اللہ راولی چی دا یو گڑی بیزی او دا غوا پا پیو با پورا کلی مڑی
انار دانه بدو نغټی کیږي چې داغه د پوسټه کې نه بډېر خلک لاندې ناشتی او سوري جبې ناشي او دا زهریلی زناور به وي چې چل نه کوي حتا یتمن الاحیاء والاموات تر دې چې دا ژوند خلک بد د مړو ارمانو کې چرمان دي دا مشران ژوند دی او دا پراخی لیدلې وي دا رزقونه لیدلې وي امام ابو داود رحمه الله خپل قصه کړی دا سنن ابي داود کتاب الزکات کې وي زمي سر ته تلوما نال ته وي ما دا بادرنګ ولیدل وې دومره غټ بادرنګ شوی و چې ما په ولېش ټکړو یو یو بادرنګ دیار لسولېش ته او په یو اوخ باندې بدو بادرنګ دا بارولېش دا سي پراخیانه به الله پیدا کړي د دې وجنا د تقوا ډېر برکات دي دی د دینداري ډېر برکات دي نو ځکه الله فرمایي چې زه به ولې د رزق وسعت ورکم بارانونه به کوم ډېرې اوبه به وي لنفتنهم فیه دې د پاره چې موږ امتحان کوو په دې باندې فیه په دې کې دا د مال ډېروالی دا امتحان دی مالدار باندې مالداری امتحان دی چې دی د الله شکر ادا کوي او که نه او غریب باندې دا غربت امتحان دی چې دی صبر کوي او کنه کوي لنفتنهم فیه دې د پاره چې موږ د دې خلکو امتحان لو په دې کې ومن یعرض عن ذکر ربه یسلکه عذابا صعدا او چا چې مخ واړاو د ذکر در خپل نه یسلکه نه الله به وردنگی عذابا صعدا عذاب سختا چې د جهنم عذاب ذکر نه مراد قرآن و مجید دی چې قرآن نه څوک مخ واړی اعراض تی وکي الله به د سخت سزا سره مخامخ کی او دسې ډېر آیتونه په قرآن کې شته دی ومن اعرض عن ذکری په ان له معیشة زنکا دا آیت هم دی نور داسې وعیدونه راغلی دي یا د ذکر نه مراد توحید عقیده ده دی نه چې څوک مخ واړی سخت عذاب ته به الله وردن نه کی یسلک هو الله به وردن کی عذابا صعدا عذاب سختا وان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا او بشکا جمعتنا د الله دی فلا تدعوا نو پستا سمرا بلای پدے کے مع الله د الله سرا احدن حصو کا مساجد جمع راوڑ سمر جمعتون چی دی که مسجد حرام دی مسجد نبوی دی بیت المقدس دی نور مساجد دی نو للہ دا دا اللہ دی دا دا چا ملکیت نشی که دی او چکل جمعت ملکیت چا وگرزاو بس اگر بے جمعت ام ندی عبادت پا که خون ام نکی جمعت با دا اللہ ای مالدار غریب با پا که یو شان ای نو مرا بلی پا دے که دا اللہ سر حصو که پا دے که باغ مشرکانو مرد دی چې حرم کې کعبه کې درې سوه شپېته بوتان ودرولي او د الله سره د الله په کور کې د هغه سره شریکان جوړول ځکه حدیث کې دي چې جومات او قبر دا په یو ځای کې حدیث کې نه بلکې د علماو قول دی چې جومات او قبر په یو ځای کې نه جمع کیږي دغه شان یهود او نسوارو باندې هم پکې رد دی چې هغوی په خپلو عبادت خانو کې د غیر بندګي کوله او دا معنی هم پکې ده چې په جمعات کې غیر ته آواز کول چې پیر بابا را ورسې یا محمد چغوال یا غوث اعظم نو دا شرکی آوازونه په جمعات کې دا چغې ایستل نه دي پکار یا یو جمعاتی پاغې کې جلسې پلان زنده باد دا چغې بګې خلک وایي دا سیاسي خلک به تاسو لیدلی جمعاتونه د الله دي دی کې د الله سره بل څوک مرا بلی صرف د رب بندګي پکې وکړي او په دې کې دا مانام ده چې بعضی مفسرین وایي مساجد نه مراد مواضع السجود دي هغه ځایونه چې سجده پې کیږي لکه وان دامونو باندې سجده کیږي نو په دې به د غیر تعظیم نه کوي بل چاته به دا نه ښکته کیږي دا به صرف الله ته ښکته کیږي وانه لما قام عبدالله يدعوهم كادوا يكونون عليه لبدا وانه بشک شان داد لما قام عبدالله ار کله بچ ودری د الله بندا عبد الله نه مراد نبی علیہ السلام دی یدعوه چ الله برا بالا کادو نو قریبو دا خلق یکونون علیه لبدا چې شی په د باندې راغون دیت کې دو تفسیر دی یو تفسیر دا دی چې عبد الله نه نبی علیہ السلام مراد او هغه د پیریانو حالت دی چې رسول الله بد نخله کې منځ کو پیریان رال
او سم پر اٹول شو د مینی محبت د وجنا یدعوها الله را بالا یعنی منځه کاو د مینی محبت د وجنا پر اٹول شیو او د کی وې د ته اشاره ده چې د قران د عالم سره خلق له دغه شان مینه په کار ده او سره د قران درس کوي دین بیانې چې انتهای د مینی محبت په انداز کې او د سره کې نه سه مرور کې نه ني ډډه و نه وې بے رغبت کې نه ني لګدل ته د پیریانو نه چلس د کول په کار دي چې سم پاغه را ټول شو داس د مینی محبت د وجنا مینه و سره محبت و سره بشکار کله چې ودره د الله بندا یعنی نبی علیہ السلام یدعو هو چې الله را بلو مونږه کو په مانځه کې سړی الله را بلی نو قریب دی چې شی پاغه باندې له بدن را ټول د مینی محبت د وجنا او دویم تفسیر په کې بعضی مفسرین دا کړی دی چ عبد الله نے نبی علیہ السلام مراد یدعوه اللہ رب العالمین دعوت بیکاو او کادو کی ضمیر مشرکان تراجے دے نجدی دا مشرکان چ بدر اغون شید zarar دا پارا کل بد دین دعوت تو ودری نو دای برات لا وغل بے zarar ورکاو حوالہ معنی پ کی ظاہر د زکہ د مخ کی سیاق سباق سره تعلق بیا او تو گوری وان لما سمعنا الهدى آمنا به او بیشک امنگا ہر کلچ منگ ہدایت واورے دو آمنا بہی نو ایمانم پیراوڑو ہدایت نمورات قرآن دے فمن یؤمن بربہی پس آغا سوچ ایمان راوڑی پخبل رب پلا یخافو بغصم ولا رحقا نو دے بنا یریگی دے کمینا او ند زیاتینا نیکی بے اللہ نکمی گناو نبے نڈے ری وانا من المسلمون ومن القاسطون او بیشک بازی زمنگ نہ دی مسلمانان او بازی پمنگ کی دی ظالمان پمن اسلم پچاچ اسلام قبول کا پولائے کانو پسدا کسان تحر و رشدا طلب ایک ہدایت دا ہدایت لارے طلب کڑا و عمل قاسطون او ہر چی ظالمان دی پکانو لی جہنم حتوبا نو دا بی دا جہنم دا پار خشاک و اللہ استقامو علی طریقتی او کچر تا داخل کلک شو پسم لار چی دا اسلام لار دا لعسقی نا هم نو خام خواب منگا وسکو پدائی بانے ما انغدقاو بڑیرے بارانو نو پیو کو او دا باران سر دا رسقون و وسعت رازی دا مناو سلازیم دا دیو جنا دا یو مستقل موضوع دا رزق دا پراخی اسباب یو بیان که منگا ویلی دی او انشاءاللہ که موقع و بے بیمی و دولس اسباب چی دے سر رزق پراخ کی گی نو یو سبب پاغی کے دا دے چھ استقامت علی الدین پا دین بانے کم سڑا استقامت اختیار کی اللہ داغ پر رزق کے وسعت پیدا کی لے نفتنہ ہم پی ہے دے دا پارا چھ منگا امتحان کو پدے بانے پدے ڈیروالی دا مال کی ومن یعرزان ذکر ربی ہی او چاچ مخواڑاو دا ذکر درخ پلنا یعنی دا قرآن یسلکو عذابا سعدا نو اللہ با دے وردن کی سخت عذاب تا وان المساجد للہ او بے شک جمعتنا دا اللہ دی پلا تدعو مع اللہ احدا نو مرا بلی پدے کد اللہ سر حصو کا صرف درب بندگی پکیو کیا گا ترا مدد شوائی وانہو لما قام عبداللہ او بے شک آر کلب چودر دا اللہ بندہ یعنی نبی علیہ السلام یدعوہ واللہ بیرا بالا منز بے کاو نو کادو قریبو دا پیریان یکونن علیہ لبدا چشی پاغبان راغون د مینې محبت د وجنا سبحان